بسم الله الرحمن الرحيم ومن يضلل الله وچال راج گمراه کی الله فما له نبید لرا من ولی سوک دوست من بعدی پس دا اللہ نا یا من بعدی ذلالی پس دا گمراه کولو ددنا وترى الظالمين ویني بظالمان لما راو العذاب کلا چی ویني عذاب یقولون وای هل الى مرد من سبیل آیا شته د واپس کېدو سلارو وتراهم ویني با دی لرا یعرضون علیها خاشعین پیش کول بشی دی لرا پور باندې خاشعین من الذل سرکوزی بوی د وجد ذلتنا ینظرون من طرف خفین گوری با د طرف پټنا یا گوری با په کوزو سترګو باندې وقال الذين ابو یا کسان آمنو چې ایمان راوړه دي ان الخاسرین الذين یقینا تاوانیان دی هغه کسان خسروا انفسهم چې تاوان کې چولیو ځانونه و آلهم او خپلو تابعدارو لرا یوم القیامت فرض د قیامت الا خبردار ان الظالمین یقینا ظالمان فی عذاب مقیم و عذاب بشکی وما کان لهم نبوی دی لرا من اولیاء سوک دوستان ینصرونهم چې امدادو کی د دی من دون الله ما سوا د الله نه ومن یضلل الله چال رچ گمراه کی الله فما له من سبیل نبوی دل رسلار استجیبوا لربکم قبولتیاو کی در خپل من قبل مخکید دینا آیات یادا چراتلو کی یومون یورز لا مرد له چې نبوی واپس کېدل دی لرا من الله طرف د الله نه مالکم نبوی تاسو لرا من ملجئن زید پنا یوم ازن په دغه ورځ باندې ومالکم من نکیر او نبوی تاسو لرا انکار پیدمند فإن عرضو که چرته دی مخواړو فما ارسلناک ندر علیکلی مونږتا لرا علیهم په دی باندې حفیظا ساتون کې ان علیکا نشته پتا باندې الا البلاغ مگر رسول د مسلې دی و ان یقینا مونږه اذا ازقنا الانسان کله چور سو مونږ انسان ته مننا د طرف پلنا رحمتن مهربانی فرح بیان خوشحال شي پاغي باندې وان تصبهم او کچرتا ورسیدی تا سیئتون ستکلیف بما باغ سبانی قدمت ایدیم چې مخکې کړي دي لاسونو فإن الانسان کفور یقینا انسان دی ناشکرام